د ننګرهار والي ضیاءالحق امرخیل د وږې په 26مه د عامې روغتیا رئیس ډاکټر نصیر احمد دوراني په مشرۍ د یادې ادارې د بېلابېلو مسؤلینو سره په غونډه کې لارښوونه وکړه چې په ښو خدمتونو وړاندې کولو سره له یاد سکتور څخه د خلکو د رضایت او خوښۍ کچه لوړه کړي. هغه د عامې روغتیا د فعالیتونو، لاسته راوړنو، ستونزو او وړاندیزونو په اړه ترتیب شوی پریزنټیشن د اورېدو وروسته د کرونا ویروس پر مهال د ډاکټرانو مبارزې څخه ستاینه وکړه او په دې لار کې د شهیدانو روح ته د دعا په موخه لاسونه لپکړل. نوموړی د کیفیت او کمیت دواړو برخو ته دي په جدي ډول د پاملرنې، درملو کیفیت، تاریخ تیرو درملو مخنیوي او غیر معیاري روغتونونو، لابراتوارونو او درملتونونو په معیاري کېدو، رسمي وخت کې له شخصي چارو ډډه کولو، مسلکي میرمنو ته په زیاته کچه کاري فرصتونو کې همکاري او یو شمېر نورو برخو کې لازمې لارښوونې وکړي. ښاغلی امرخیل د عامې روغتیا رئیس ته لارښوونه وکړه چې د 14 مالي کال لپاره له اوسه خپل وړاندیزونه ترتیب کړي ترڅو ورته د بودیجې ترلاسه کولو په موخه هڅې پیل کړي. ډېر دا وزن د بنګلادیش څخه راځي، د هند څخه راځي، هندي کمپاني تاسو باور وکړئ کیفیت نه لري. زمونږ ځینې د جامرو کم کمپاني چې دي کوزي پښتونخوا کې چې هغه په هغه ځای کې چې حکومت ډېر حاکم نه دی یا حاکم دی، اکسپورټ بیلې جوړوي، لیکلي وا د اکسپورټ لپاره معنا دا ده چې کیفیت یې راټیټوي، د خپل ملک هغه نه وړاندې کوي، هغوی ورباندې بیا حاکم نه دي کله چې هغې باندې بررسي کېږي. زما به هیله دا وي چې دې برخې ته څنګه توجه کولی شو چې دوا کیفیت لوړ کړو ترڅو چې اعتماد سازي ونه کړو او اعتماد هغه وخت کېږي چې موږ یې په ځان تطبیق کړو، د زړه نه، د وجدان نه، د ایمان نه، موږ هغه هماغه شکل باندې سره مخ ته شو. فیک مخترانه نه شو، فیک شیان چې د هېڅ وخت ځای نه نیسي دوستانو، یا مصنوعي عامې روغتیا رئیس ډاکټر نصیر احمد دوراني ننګرهار والي ته ډاډ ورکړ چې په یو نوي فکر به مسؤلین د روغتیا خدمتونو د وړاندې کولو په برخه کې هڅې پیل کړي، خو هیله یې خوده چې د ستونزو په حل کې ورسره همکاري وکړي.